نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد صلاه وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى اليك واصحابك يا سيدي يا حبيب الله والصلاه والسلام عليك يا سيدي يا رحمه للعالمين وعلى اليك واصحابك يا سيدي يا شفيع المذنبين محترم ناظرين وسامعين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بعد حمد وصلاه او السلام نفس عزت مندو دنن سورا دي وران دي تین اگست 2017 باندې پسوات کې د یو نظره شوی دا په مابین د اهل سنت و جماعت حنفی بریلوی او په مابین د دیوبندیانو کې موضوع د مناظرې دووی یو موضوع وا علم غیب د حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم او دویم موضوع وا ګستاخانه عبارت د اشرف علی تانوی مناظره چا ګټلې دا او چا بیللې دا زه باغی باندې خبر نه کومه صرف دومره به اوی مچ چا هم تر اوسه پورې هغه ویډیو اورېدلې ده نو هغې دا فیصله کړې ده چې الحمدلله مناظره د اهل سنت و جماعت حنفی بریلی مناظرینو چې کوم دی دا ګټلې ده او دیو بندیانو بدترین شکست خوړلې دی. اصل خبر دا ده چې په دغه مناظره باندې د بعد خلکو ردعمل راغی. یو ردعمل خو یو کس کړی و غټ غټ ویښتیانو ځان دیو سیفیانو ته منسوب کړی خو چونکې هغه مجهول و او ډېرو خلکو ورته کمنټ وکړي چې ته مونږ ته نوم راولېږه څوک خو هغه خپل تعارف تر اوسه پورې نه دی کړی. د هغې نه پس ور باندې د ایازری شاه دیوبندي سیفي ردعمل راغو او د ردعمل وجه د هغې دا وه چې په مناظره کې دیوبندي مفتي رجیم هغه یو کتاب پیش کړی دی د سیوفو او د هغې نه حواله پیش کوله. نو زمونږ د اهل سنت و جماعت حنفی بریلوی یو مناظر هغه ته ویلي دي چې دا د مرتدینو کتاب دے او دم ته په حواله کې مشک م پیش کوا او هغه کتاب بیا واپس اخو دے دے. دی باندې سیفیانو ویني جوش کړي دی او په جذباتو کې راغلي دي چې دوی مونږ ته مرتدین ویلي دي او دوی خنډ دي کړي. نو بعدي سنی حضرات په هغه باندې د هغه نظریه غلطي او دا سوچ او فکر ور اچي چې دا بریلیان اسیا بسګینی دي سیفیانو ته مرتدین وي او دا مرتدین نه دي. عزتمند ولی زمونږ سنی مناظر په دغه مناظرې دوران کې وی چې دا صوفیان چې کوم دي نو دا مرتدین دي او د دې کتاب مې شو دا هی وجه سوال وجه د عقیدار ک تاسو د سورز الله د سو ورځ وړاندې وګورئ د باړي د پیر چې سمرا خلفا دي او به خصوص سید احمد ریشا د کراچۍ والا هغه چې د بریلیانو خلاف سمرا لیکل کړی دي. زه به یو کتاب تاسو په وړاندې دا غیو خیمه دا یو کتاب دی پاغي کې اخر کې پیرس ور کړی هغه اصل سالم مون سره شته دا تسکین السالکین بتبرکات الصالحین دا د سید احمد علی شاه سیفی دیوبندی کتاب دی. هغه یو رساله لیکلی ده سیفی کراتشی علی زندیق البشوری یعنی پیر محمد راپی دی گستاخ الاولیاء نعوذ بالله من ذلک. د دې رساله نوم چې څنګه لیکلی دی او په دې کې زمونږ استاد محترم جامع المعقول والمنقول حضرت العلامه مولانا پیری طریقت و رهبر شریعت پیر محمد چشتی صاحب نور الله مرقده الشریف هغه کې څنګه د رسالې په ټیټل باندې زندګی لیکل دي. نو دننه په هغه کې په کرات و مرات باندې زمونږ د استاد محترم ته زندګی ویلې دي کافر ویلې دي مرتد ویلې دي او قسم قسم الفاظ ورته استعمال کړی دي. همدغه نوم سره په دې باندې نور کتابونه مشته چې چشتی صاحب رحمت الله علیه ته هغه زندګی ویلې کافر ویلې عام بریلیانو ته ویلې چې دا کافر دي دا شیعگان دي اکثر بریلیان کافر دي. نو د هغه پر د عمل کې زمونږ د شاګرد دا خبره کړي او آیا ریشا ودی کی لګي آیا ریشا نه خو پکار دي چې هغه خپل زور ریکارډینګ وګوري چې هغه د بریانو متعلق څه خبره کړي داغه دا ریکارډینګ تاسو له غونډه کې ووري او چکی کوي. ویڈیو ہاں جی
او تاسو په تاسو یې جنور څوک دي تاسو سره جیو دا شیخ دفتر چې غلام حضرت شیخ صاحب جیو هغه به یې جیو تاسو به یې بس مونږ در دا دوه کسان به یې بس او حاجی لگا سے حاضر نہ چنو بے بس مسئلہ یاد لگا حاضر نہ حاضر دو مسئلہ جگہ حاجی یا اس سے ٹیم دا سار جی دا حاجی حاجی لگا دا سرکانی سر اب مناظر ہے جی ہاں ہاں خاجی لگا ہوگا بس صرف بھجوا جی کا داخت رہے بنور سو کیجیے خاجی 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 دا بہادر گلی کی رکھا جی خاجی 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 عزت مندو تاسو دا آڈیو بیان دا آیت ریشا اوریدو چې دا یو کس سره په موبایل باندې په ټلیفون باندې خبرې کړې دي او زموږ استاد محترم جامع المعقول بن منقول حضرت الله مولانا فی طریقت و رهبر شریعت مفتی نظام الدین سرکانی دامت برکاتہ علینا اغی ته کافر ویلی دا اغی استاد محترم ته کافر ویلی او بیا ورپسې تاسو اوریدل چې وی چې اغه مړه بریلیان راپاسیم دا اغی له موږ کفری وباسو عزت مندو اغه مړه بریلیان څوک دي چې تاسو اغی دا اغی لمر اخلم اعلیٰ حضرت مجدد دین الملت امام عشق و محبت امام احمد رضا خان فاضلی بریر رحمتہ اللہ علیہ کہ سمرا خلفا دی شاگردین دی او په مختلف ملکونو کې داغي کوم شاگردان او خلفا دی هغه بنه یادوم صرف کی پی کے لبارا شمه چې په کی پی کے کې کوم خلک بریلیانو او هغه نظریه د چاوا عزت مند تاسو لاشي د ټول نه اول مشهور استانا د منکی شریف په منکی شریف کې سلو صاحبان کی دی او دا ټول بریلیان امدارن عجیب السیف رحمت اللہ علیہ هغه بریلیانو زمون امدغه کی دا او امدغه نظریه وا دا اغینا پس زمو چې کوم استادان په شهدای علی سنت باندې مشهور دي او اغی شهیدان شو په جمرود کې او دی وی چې اگر او بس دا اغینا مم کپڑے او باسو چې یو کس زمون د اکابرینو داسې توهین کی چې اغی ته کافران وي مرتدین وي او زندکین وي دا اغی په جواب کې ولی مونږ په اغی زمو شاګردان اغی ته مرتدین وي دا اغی وجہ حدیث د بخاری شریف د حضرت ابو ذر رضی الله تعالی عنہ روایت ته فرمایي چې حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي لا يرمي رجل رجلا بالفسوق ولا يرميه بالكفر الا ارتدت عليه فان لم يكن صاحبه كذلك نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی چې یو کس اولی کې په بل چا باندې د فسق یا د کفر فتوا ولګي کچرتا پچا باندې فتوا لګولی هغه فاسق نیوی هغه کافر نیوی نو دا فتوا واپس په هغه باندې چې فتوا لګولی هغه فاسق او هغه چې کوم دی ور باندې کافر ګرځي یقیني خبره ده زموږ چې څومره استادان دي او مشایخ دي د اهل سنت او جماعت حنفی بریلوی مسلک سره تعلق ساتي الحمدلله ټول چې کوم دی اولیا دي کامل اولیا دي هغه د دین خدمتونه کړی دي هغه رښتونی مؤمنان دي هغه کافر نه دي او دی بریلیان ته بری کافر وی مرتد ورته وی زندگ ورته وی د دغه حدیث په بنا باندې دا د ارتداد فتوا په اغي باندې چې کوم دی دا واپس شوی دا د دغه وجه نه چې کوم دی زمو شاګردانو اغي ته سوي دي چې دا د مرتد کتاب د مرتدینو کتاب دی او دا موږ ته په حواله کې مو پیش کوا او زوی ما په هغه وخت کې د یو سنی جذبات عمر اوچت نشو چې کله بدی وی چې اعلی حضرت د دوه حدیثونه ندی یاد هغه وخت کې چې اعلی حضرت پورې به خبرې کولی هغه وخت کې د دې جذبات نو دت نشو چې زمون استاد محترم چې شیخ رحمت الله علیه تبه کافر او زندیک وي هغه وخت کې چې جذبات نو چت نشو چې زمون د اکادرین چې دا بریلان د قبرونو نه روزي دا غیر مم کپڑی وباسو هغه وخت کې چې هم جذبات نو چت نشو او اوس چې تاسو مشران یا شو نو تاسو جذبات نو چتیږي نو دا خو د پښتو یو مشهور متل دی چې وای وای چې ووري نو تا چې زمون اکادرین یاد کړي ستا اکادرین به یادیږي د دینه مخکي د دغه سیفیانو مشرانو ته بیا زما اعلان دی چې په مردان ګړي کفوره کې ما اعلان کړو چې ګوره د دې سړي د خپل کنټرول کوي او که کنټرول مو نه کا نو ستاسو د مشرانو چې څومره حوالی دا به موږ وباسو موږ سره آډیو ریکارډ شته ویډیو شته او کتابونه شته واخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین.